د پخلنځي لیدونکو سلامونه او ښې چارې. نن زه غواړم په دې پخلنځي کې تاسو ته د یو ډول خوندور ګلپي طریقه در وښیم. ګلپي اکثرو خلکو نه خوښیږي او بیا په تیره بیا د ماشومانو. زه خپله چې کوچنۍ ولمه ګلپي نن سخت بد راتلل، اما اوس برعکس ډېر زیات مې خوښیږي. نو نه پوهېږم چې دا د نن سبا ګلپیان خوندور دي که د افغان پخلنځي پخلی. نو ښه، اوس به راسو د ګلپي د پخولو موادو ته. ما دلته راخیستی ده یو دانه ګلپي، او دلته تاسې وینئ یو متوسطه پیاز او ووژه، ادرک، دلمه مرچ، او دلته تاسې وینئ شنه دنیا او شبید. یو لیدونکي د افغان پخلنځي راته لیکلي ول چې تاسو په هر پخلي کې شبید ډېر زیات استعمالوئ او فکر کوم چې په چای کې به هم استعمالوئ. بله و ورور جانه، زه د چای په پخلي کې هم زه وایم چې تر وچو پاڼو د شین شبید به ښه وي. زه اکثره وخت ځان لپاره تیارومه. البته په ګلپي کې ضرور ده. ګلپي یو رقم بوی لري کم فکري، او اکثره خلک زه فکر کوم چې د بوی له خاطر هم ګلپي نه خوښیږي، کنې خوند او فایدې ډېرې دي. نو د دې لپاره د ما نظر ده که چیرې موږ په ګلپي کې شبید که وچې که تازه یې ور واچوو نو هغه بوی یې ورکېږي، او کم فکري په پخلي کې همیشه چې زیړ رنګ او شنه رنګي هغه پخلی خوند کوي. او دلته هم تاسې وینئ بعضې مسالې، لکه دلته تاسې وینئ دا یو ډول مساله به نه ورته وایم، چون دې ته وایي د وریځو مساله. دې کې ضررناکه شیان نشته، او دې کې چې ده تازه کورکمن ده میده سوی ده، تور مرچ دي، او ورسره چې ده وچه دنیا او زیره، او ورسره مې دا د تاسې وینئ کورکمن، وچه دنیا او مالګه. البته دا شیان چې ده او ووژه مساله او ووژه مالګه دا د تاسو خپله خوښه چې په څومره دیګي ته ور اچوئ. او دې نه علاوه په دې ګلپي کې ما نن رومیان نه دي استعمال کړي، نه یې راخلم. البته رومیان هم که ور اچومه باید له تراشک نه یې وباسمه او لا یې په ماشین کې میده کړمه چې میده یې ښه ده. نو ما ورته دا ډول روب راخیستی ده چې دا دې روب ته مې یو اعلان هم تیر کړو. دا ګټه مې څه وه. په سر کې به په دې غوړو کې البته سرم نه سول، همداسې زه ور اچومه دا ګلپي سور کم. یوه خبره وکړم لیدونکو، دلته ما لږ څه غوړي ورته زیات راخیستي دي چې دا ګلپي لږ ښه سور سي، او بیا دا غوړي ایسته کوم. غوړي هم نو 2 ملاقې، یوه ملاقه 100 ګرامه کېږي ما چې لیدلی. نو دومره ګلپي ته معلومه ده دومره غوړي بې حده زیات دي. غوړي خو ضرر هم لري او ګران هم تمامېږي چې ډېر غوړي مصرف کړو. نو د دې لپاره زه تاسې به ووینئ چې دا غوړي ټوله ترنه باسم، او دا د ما ګلپي بیا ډېر کم روغن هم راځي. نو دا سره کېدای بس ده، اته به یې نور له غوړو نه وباسم. او دومره مې سور کړو او غوړي مې هم ترنه لرې کړل، دومره کم غوړي مې پرېښودل. اوس به نو راسو دا د پیازو مرحلې ته. کورکمن، ووژه او زنجفیل. پیاز مې صرف پکې نرم کړل، سره کړي مې نه دي. او که شنه مرچ پکې واچوئ زه فکر کوم لا خوند. ووژه هم پکې ښه سره سوله. او اوس به روب
دا روب مې مخته له مخته یو څه نری کړی ده، کنې داسې نری هم نه وي. یعنې دا روب په همدغه غټه قاشوقې ټینګ روب یوه غټه قاشوقه مې روب راچولی، هغه مې په بل بوتل کې واچوله، پخواني خالي بوتل کې، او هغه مې کړه، یو څه مې اوبه پکې واچول چې نري شي. دلمه مرچ، د دنیا او د شیبیت، البته شیبیت نه کیږي خو دانیا ډیره کیږي، چې دیګي ته ور واچوې سره کیږي بیا توریږي، نو زه یې دې لږ څه بیا د سر لپاره هم پرېږدم. اوس به دا راچوم. لیدونکو تاسو زه سی وینم په یوټیوب کې د ما د افغانستان لیدونکي ډیر دي، په د پخلي په پروګرام کې سی وینم ډیر زیات دي. نو لیدونکو تاسو نه ټولو نه مننه چې دا پخلی پروګرام تعقیبوئ، او بل تاسو یو هغه لرئ چې زیاتره اویلۍ لرئ، په اویلۍ کې د ترکاریانې شیان خو ټوله سړی کولی شي ویې کړي که نه، نو تاسو ته دا شیان وړیا دي. نو که دې ما منئ، که تاسو ساده کچالو پخوئ، که ګلپي پخوئ، که هره ترکاري پخوئ، زه په دې نظر یم چې ټوله ترکاري پکې میده کې ور واچوئ، خوندور راځي، هم فایده لري. نو ترکاریان خو ډېرې فایدې هم لري. اوس به مالګه ور واچوم، او دا وچه دنیا، او دا هم هغه د وریځو مساله چې ما ویل، په دې کې بیا هم وایم هېڅ داسې خطرناکه شی نشته چې معدې ته نقص وکړي. دا مواد لږ وویشي، دا نرم سو او اوبه یې ویشېدې. تاسې وګورئ درنو لیدونکو، ډېر یو ښایسته لوابې راغی، سور و شین ښه ښکارېږي. ښه، اوس به دا سور کړی ګلپي پسې ور واچومه. سرپوش یم سم نه ده، خو دغسې به یو څو دقیقې پرېږدم، یو 3 دقیقې په ډېر ټیټ و، اتې ګلپي مې تیار. دوستانو دا هم د ما د نن ورځې پخلی ګلپي چې تاسو ته مې جوړ کړو. نو لیدونکو باور کوئ ډېر خوندور راغلی ده. که تاسې پاخه کوئ دا تاسې د یو سپینې شولې سره هم خوند کوي، او له چلو سره هم همدغسې له ډوډۍ سره هم چې وخورئ، باور کوئ هغه څنګه اصطلاح ده وایي، ګوتې به ورسره وخورئ، ډېر خوندور راځي. هېڅ شی بدخونده نه دي که موږ یو څه پکې سم پخلی وکړو. هر څه په په خیال یې پاخه کړو، په حوصلې یې پاخه کړو، هغه شی خوندور دی. څه خدای پاک پیدا کړي دي، د خوراک لپاره یې پیدا کړي دي، موږ باید تر خوند واخلو. نو قربان هم سمه، تر بلې ویډیو په خدای سپارم. هیله لرم د ما ویډیوګانې وګورئ، سبسکرایب، لایک. خدای په امان دوستانو، ښه ورځ.